د مهربان رب په سپیشل نامه سلامتی او رحمتونه پر تاسو وي، د خیر برکت او مهربانی میاش مو نیکمرغه. هیله مې ده چې د روژې مبارک ورځ شپې په تاسو باندې په خیر تیریږي. نن یو ځل بیا د یو الهي پیغمبر ژوند ته سر ورښکاره کوو، د هغې مبارزې، صبر، تحمل، دعوت، همدغه مواردو ته به انشاءالله موږ سر ورښکاره کوو. د معمول سره سم نن په خپرونه کې بیا هم راسره ګلالۍ او بااستعداده ماشومان میلمانه دي. تاسو ښه انشاءالله خپرونې ته په خیر راغلئ. آفرین. څنګه یې روژې سره؟ ښه یو. ډېره مننه، خدای مو آباد لره، خدای مو هر کله راوله. موږ او تاسو نن د نوح علیه الصلاة والسلام په ژوند باندې خبرې کوو، چې نوح علیه الصلاة والسلام د کوم قوم لپاره لیږل شوی و او څنګه دعوت وکړ، صبر، تحمل، مبارزه او کومې نتیجې ته ورسېده. د نوح علیه الصلاة والسلام په اړه تاسو څه شی اورېدلی دي؟ ښه، اوس به انشاءالله واورئ او زده به یې کړئ. سمه ده، له خیره. نوح علیه الصلاة والسلام قوم، کوم قوم ته چې نوح علیه الصلاة والسلام رالیږل شوی و، یعنی الله تعالی د هر قوم لپاره یو پیغمبر رالیږلی و او هغې قوم به خپلې ستونزې درلودې، خپل مشکلات به درلودل. الله تعالی به ورته یو پیغمبر راولېږه، یو رسول به ورته راولېږه، تر څو هغوی ته دعوت ورکړي او هغوی د توحید او حق لارې ته راوبلي. نو نوح علیه الصلاة والسلام هم د یو قوم لپاره راولېږل شو چې هغې قوم د بوتانو عبادت کو، بت پرستان ول. نو الله تعالی ورته نوح علیه الصلاة والسلام راولېږه تر څو هغوی ته دعوت ورکړي، تر څو هغوی ته د توحید بلنه ورکړي، تر څو هغوی ته د الله تعالی د یووالي بلنه ورکړي، تر څو هغوی ته د نیکمرغه ژوند لپاره لارښوونې ورته ولري. نو د دې قوم لپاره الله تعالی نوح علیه الصلاة والسلام راولېږه. نوح علیه الصلاة والسلام ډېر زیات تکلیفونه، ډېر زیات زحمتونه په دې مسیر کې تیر کړل. دی به خپل قوم ته په ډېرې مینې سره دعوت کو، په ډېرې مهربانۍ سره به هغوی ته دعوت کو، په ډېر حکمت سره به هغوی ته دعوت کو او هغوی ته به ویلې چې تاسو د دې بتپرستۍ څخه تیر شئ، راشئ د یو الله عبادت وکړئ، د یو خالق عبادت وکړئ چې موږ او تاسو ټولې پیدا کړي یو، د یو ارزښتناک دین، د یو ارزښتناک شریعت هغه پیروي وکړئ، د دې بتپرستۍ څخه تیر شئ. دغه بوتان تاسو ته هیڅ هم نشي کولای، ستاسو لپاره هیڅ هم نشي کولای، او که چېرته مثلا تاسو ترې څه وغواړئ ستاسو غوښتنې هم نشي پوره کولای. که دغه اوس زه ستاسو بوتان یعنې دړې وړې کړم، هغوی ما ته هیڅ مشکل نشي رسولای. تاسو د دغه جهالت ژوند څخه، د جهالت زندګۍ څخه تیر شئ او راشئ د الله تعالی یووالی، د الله تعالی دین او کوم هغه چې دی حق لاره چې ده دې ته راشئ. تا بلنه دې قوم ته هر وخت ورکوله، هر وخت به په خپل همدې دعوت کې دی بوخت، خو قوم یې ورسره نه منله. ډېر زیات جاهل قوم یو، ده به چې هر څه دعوت ورته کوه هغوی ورته نه منله. دا خبره به ورسره نه منله او دوی ویله چې موږ د خپل پلرونو او نیکونو په لاره باندې ځو، زموږ پلرونو او نیکونو د بوتانو ته سجدې کولې، د بوتانو عبادت یې کوو، موږ هم کوو. خو نوح علیه الصلاة والسلام بې صبره نه شو او خپلې مبارزې ته، خپل دعوت ته دوام ورکو. هر کله به چې ده ته زمینه مسایدېدله، ده به خپل دعوت کو. هر کله به چې داسې وخت پیدا کړ او د وخت نه په استفادې سره به د خپل دعوت ته دوام ورکو او تر څو خلک د حق لارې ته راوبولي. نوح علیه الصلاة والسلام ډیره زیاته موده دعوت وکړه، مبارزه یې وکړله او په دغه مسیر کې او په دغه لاره کې کم شمیر خلکو ایمان راوړه، ډیرو محدودو کسانو ایمان راوړه په نوح علیه الصلاة والسلام باندې. او د دې قوم هغه مشران، هغه حاکمان، هغوی ټول پاتې وو، هغوی لا هم په مخپل ګمراهۍ کې وو او هغوی د نوح علیه الصلاة والسلام خبره نه منله. خو ډیرو محدودو کسانو چې کړی و په نوح علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړی و. دې خلکو، دې قوم په نوح علیه السلام ملنډې وهلې، توهین به ورته کوو، ته هم یو انسان یې،
منګه انسانان یو ته څنګه وای چې زه د خدای لور یو رسول او پیغمبر را لېګل شوی ما او تاسو حق لار او منی دا خبرې کې ته انسان یې منګه انسان یو یعنی توهینامیز غوند چلند به ورسره کو تحقیر کو به خو نوح علی السلام چه کېده خپل مبارزه ته دوام به صبر کېدنه او د دوی د خبرو په کیسه کې هم نو فقط د الله تعالی د رضا لپاره خپل دعوت او مبارزه ته دوام ورکړو موږ او تاسو په خپل ژوند کې همداز د کو زه همیش دا خبره کوم په خبرونه کې دا خبره ډیره هم کوم چې موږ ځکه د پیغمبرانو کیسې کوو ځکه د پیغمبرانو په ژوند غږیږو ځکه د پیغمبرانو تجربې له خپلو نسلونو سره شریکوو تر څو د هغوی له ژوند څخه درس واخلو موږ تاسو په دې مسیر کې ګوره د نوح علیه السلام څخه یو لوی درس اخلو هغې پورې خلک ملنډې وهي خلک ورته ستونزې جوړوي خلک ورته دروغجن وایي خلک ورته سل قسمه نومونو باندې دا یادوي خدای د خپلې حق لارې څخه نه اوړي ډېر په صبر ډېر په تحمل ډېر په تدبر ډېر په منطقي ډول دی خپل دعوت ته مبارزه ورکوي ډېر په حکمت سره مخ کیږي داسې نه کوي چې بېرته له خلکو سره جنجال شروع کړي چې څنګه ماته وایي چې ته نه پوهېږې او ته داسې او ته ماته توهین کوې نه صبر تحمل او خپل دعوت ته مبارزه ورکوي موږ او تاسو هم چې په خپل ژوند کې د حق د لارې لپاره مبارزه کوو کار کوو د حق د لارې لارویان اوسیږو او په ښه لاره باندې روان یو موږ تاسو ته به مشکلات جوړیږي موږ تاسو ته به ستونزې جوړیږي خلک به زموږ ستاسو توهین کوي خلک به زموږ ستاسو تحقیر کوي خلک به موږ تاسو ته کنزا کوي زموږ ممانعت به کوي خو موږ په خپله مبارزه کې ماته نه منو او دغه به د نوح علیه السلام څخه زده کوو او خپل دعوت خپل د حق لارې خپل مبارزې ته به دوام ورکوو سمه ده انشاءالله آفرین خو لنډه دا چې د نوح علیه الصلات والسلام او د دې قوم ترمنځ دا فاصله زیاته شوله قوم نوح علیه السلام ته وویل چې زموږ او تاسو سره په یو خبره زه تاسو دعوت منم او ایمان په تاسو راوړو چې تا په څنګ کې چې دا کوم خلک دي دا چا چې په تا باندې ایمان ناوړی ده د خپل څنګ څخه لرې کړه دوی سره موږ نه کینو دا ډېر عادي خلک دي ډېر کمزوري خلک دي غریبان دي موږ د غریبانو سره نه کینو موږ خو مشران خلک یو موږ پیسې لرو موږ مال لرو موږ دولت لرو موږ ژوند لرو موږ زندگی لرو او له داسې عادي عادي خلکو سره موږ نه کینو دا د خپل څنګ څخه او د خپل مسیر څخه لرې کړه نوح علیه السلام ورته چې نه دا هیڅکله موږ تاسو به له خیره سره چې کله اوس دا خلکو سره څه ډول چلند کوي قوم ورسره څه ډول مخکې ځي او د نوح علیه السلام دا مبارزه نور څنګه مخکې ځي په دې ژوند باندې چې نورې خبرې موږ تاسو به کله کوو له خیره وروسته د ویلنډې دمې څخه بیا هم ښه راغلاست قدرمنو زده کوونکو او ګلالیو ماشومانو من د نوح علیه السلام په ژوند مبارزه او دعوت باندې خبرې کوم موږ تاسو ته تر رسیدلی وو چې دا قوم ورته ویلې چې ته د کمزوري وادي خلک لسنګ خلری کا او موږ به تاسو سره خبرې کوو نو هغه سره دا خبره ونه منل او تل څنګه زمونږ په منځ کې وای دا مهم نه دی څوک مالدار دی څوک مالدار نه دی څوک په خیسته دی څوک ښکلی دی څوک په کوم رنګ کې دی دا په موږ کې مهم نه دی مونږ په یمنګ په دین کې زمونږ په شریعت کې ټول چې دي مساوي دي ټول مساوي حقوق لري او مونږ کې دا برتري وغه نشته مونږ تاسو هم په خپل دین کې دا اغل لرو کنه په اسلام کې چې دلته په پیسو باندې په مال باندې په نسب باندې په دولت باندې په خلا باندې په دې شان باندې څوک الله تعالی ته نږدې نه دی او مونږ تاسو ته په دغه موضوعاتو باید څوک ډیر محترم نه وي مونږ تاسو کې او الله تعالی ته باید څوک الله تعالی ته معزز دی او موږ تاسو ته باید څوک معزز وي هغه په تقوا سره څوک چې تقوادار وي نیک انسان وي هغه باید موږ تاسو ته معزز او محترم وي نو نوح علیه السلام هم عین همدا خبره خپل قوم ته کوي قوم سره بس دی فاصله ډیریږي او قوم ورته وایي چې لاست اخلاص چې ته به موږ څه رقم ته وایي چې په تا باندې به په تاسو باندې به زموږ رب هغه راولي عذاب راولي نو تا لاس خلاص به موږ د عذاب راولي یعنی دومره جاهل خلک وو چې هېڅ د نوح علیه السلام د دعوت او مبارزه په تاثیر نه کوي او ورته وایي چې خلاص د خلاص په موږ عذاب راوله نوح علیه السلام خپل عاجزي ښیي
ورته چې دا کار زمانه دی دا زما د رب کار دی زما مسولیت یوازې دا د تاسو ته نیکه لار وښیم او تاسو د الله تعالی د اوامرو څخه خبر کړم که چېرې تاسو خپل همدې حالت ته دوام ورکوئ په تاسو به عذاب راځي زما مسولیت فقط همدومره دی او دا زما د رب کار دی نوح علیه الصلاة والسلام د اولوالعزم پیغمبرانو څخه و اولوالعزم پیغمبرانو څخه و او دې تر څنګ پوهېږئ چې نوح علیه السلام څو کاله دعوت او مبارزه وکړه نه سوه پنځوس کاله نوح علیه السلام مبارزه وکړه نوح علیه السلام دعوت وکړه نه ستړی شو نه بې صبره شو د ظلمونو د ملنډو دې هر څه شته د هر څه په سړه سینه وګالل او د دې په مقابل کې همداسې ودرېد صبر تحمل او مبارزه یې وکړله 950 کاله خپل قوم ته دعوت وکړ خو دې جاهل قوم د دې خبره هېڅ وانه اورېدله د دې خبرو ته هېڅ ارزښت ورنه کړ په ده باندې ملنډې ووهلې او آخر هم الله تعالی د دوی همدا قوم په خپل عذاب باندې اخته کړ د حق لارې نه انتخابول نتیجه به همداسې کېږي که نوح علیه السلام پوه شو چې دا قوم نه اصلاح کیږي او دوی د حق لارې ته نه راځي دوی ایمان نه راوړي نو دعا یې وکړه چې مهربانه خدایه زما خو دعوت او زما وس هم دومره و او دې خلک راسره نه قبلوي ربه ته په خپل دعوت او ته خپله هدایت ورته وکړه ته خپله اصلاح کړه الله تعالی ورته وفرمیل ته مه ناامیده کیږه دوی مشرکان نه اصلاح کیږي او دوی ایمان نه راوړي او ته مه غمجن کیږه ستا مبارزه دعوت صبر او تحمل د هر څه پر ځای دی او موږ ته قابل قبول دی ته مه خفه کیږه لنډه دا هغه مرحله راورسېدله چې نوح علیه السلام د خپل رب ته دعا وکړله چې ربه نور دا ظالم قوم نور دا جاهل قوم تباه کړه خپل رب ته دا دعا وکړله الله تعالی هم دعا قبول کړله او ورته وویل چې ته په ډېر نږدې وخت کې به په همدې قوم باندې چی راشي عذاب راشي او ته څه وکړه یوه کښتۍ جوړه کړه ته یوه کښتۍ جوړه کړه او په دې قوم باندې عذاب را روان دی د نوح علیه السلام کښتۍ که نه دا ډېره مشهوره ده که نه کتابونو اشعارو کې راځي که نه نو بیا هغه دا کښتۍ جوړوي که نه کښتۍ باندې کار شروع کوي نو دا قوم یې له ښار نه څه لرې وځي او هلته په دې کښتۍ باندې کار شروع کوي نو دا قوم یې چې کله دا ویني نو ورته وایي چې هغه دی لاړې ځان پیغمبرې او د هغه دعوې به دې کولې اوس لاړې نجار شولې دومره جاهل قوم دی نوح علیه السلام ته وایي چې تا به هلته د رسالت او پیغمبرۍ دعوې کولې او لاړلې څه شوې نجار شولې نو هغه ورته وویلې نوح علیه السلام چې بس صحیح دی تاسو فقط منتظر اوسئ په تاسو باندې یو عذاب راتلونکی ده الله تعالی ورته وویل چې ځان چمتو کړه او هغه کسان چې په تا باندې ایمان راوړی دی او ستاسو ملګري دي نوح علیه السلام ته وایي چې دا هم ځان سره چمتو کړه او بیړۍ ته وخیژئ یعنې کښتۍ ته وخیژئ دوی کښتۍ ته وختل له دې سره سم په همدې وخت کې د آسمان څخه او ځمکې څخه اوبه را روانې شوې آسمان څخه تیز باران تیز اوبه د ځمکې څخه هم او سیلاب او هغه شروع شو نور د دې قوم د هلاکت وخت راغی نور دا قوم په نوبت شه کېده د اوبو لاندې کېده او اوبو به له منځه وړل او نوح علیه الصلاة والسلام د خپلو ملګرو سره په همدې کښتۍ کې څه شی و په همدې کښتۍ کې له خپلو همدې ایماندارو ملګرو سره ناست و د ظلم د جهالت د ناپوهۍ د حق لارې نه تعقیبولو نتیجه به همدا وي نتیجه به یې څه شی وي نتیجه به یې دا وي چې د قسم دغه رقم به په عذاب باندې الله تعالی اخته کیږي قرار د دې دا ټول قوم څه شو د اوبو لاندې شو په دې وخت کې نوح علیه الصلاة والسلام خپل زوی ګوري چې زور وهي د غره خواته خیزي د چې غره ته به راپسې اوبه راونه خیزي او زه به پاتې شم کله چې نوح علیه السلام د خپل زړه دا ټوټه ګوري اولاد یې دی که نه کنعان نومېده
کله چې هغه ګوري ډیر خوابدای کیږي ډیر خفه کیږي زړه یې سوځي اولاد دی کنه اولاد خو ډیر ګران وي تاسو خپل مور پلار څومره ګران یاستئ لږ ناروغان شئ لږ چیرته خدای مکړه زوبل شئ څومره خفه کیږي در باندې نو کنان هم د نوح علیه الصلاة والسلام زوی و ډیر پرې خفه کیږي او مشکل څه و مشکل دا و چې هغه په خپل پلار ایمان نه و راوړی خپل زوی هم په خپل پلار ایمان نه و راوړی او نوح علیه السلام ورته وایي چې راشه ایمان قبول که او ته به نجات ومومې او موږ سره به په دې کښتۍ کې کینې خو زوی ورسره دا ونه منله او زوی چه شو په خپل مسیر باندې روانو نو موږ او تاسو به له خیره وروسته له دمې په دې خبرې کوو چې آیا دا زوی د سره په کښتۍ کې خیزي که نه خیزي ایمان راوړي که نه راوړي او دغه نورې مرحلې څنګه تیریږي دغه قوم څنګه هلاک کیږي په دې بله خیر موږ او تاسو وروسته د یوې لنډې دمې څخه خبرې کوو اوس هم یوه لنډه دمه بیا هم ښه راغلاست د خبرونې وروستۍ برخه ده او موږ د نوح علیه الصلاة والسلام په ژوند خبرې درلودې او د کیسې پای ته رسېدلی یو نو له دې نه مخکې چې خپلې خبرو ته او کیسې ته دوام ورکړم غواړم له خپلو ګلالیو ګډونوالو او شاګردانو سره خبرې ولرم ما ته به څوک تاسو کې جواب راکړي آفرین تاسو خو ماشاءالله ټول جواب راکوئ ټول لایق یاستئ د به له دغه سر نه شروع کړم تاسو دا مایک واخلئ ښه تاسو نوم یسرا څوم ټولګي زده کوونکي پنځم پنځم ټولګي ماشاءالله یسرا ته ماته دا ووایه چې تا د دینني درس څخه څه زده کړې د نوح علیه السلام د کیسې څخه کبر غرور حق لاره نه منل پایله بای همدا وي لکه د نوح علیه السلام قوم یې چې تباه کړه آفرین ډېره مننه ډېر ښه پوینټ ترې اخیستی خیر اوسې او دې خوا کې هم راته څوک جواب راکوي ته به راته جواب راکوي تاسو ماشاءالله ټول جواب راکوي موږ ښه تاسو نوم مبشر څوم ټولګي زده کوونکی څلورم څلورم ټولګي ماشاءالله مبشر ته دا راته وویل چې تا د نوح علیه السلام د کیسې څخه څه زده کړه نهه سوه پنځوس کاله دعوت وکړ ستړی نه شو ناهیله هم نه شو آفرین او ټول ستړیاوې او زحمتونه یې په ځان وګالل آفرین مبشر ډېره مننه خیر اوسې خیر اوسې موږ او تاسو په کیسه کې او درس کې دې برخې ته رسېدلي وو چې کله ده هغه خپل زوی ولیده چې هغه هم په اوبو کې غرق کیږي نو ورته ویل چې ایمان راوړه زوی ورسره ونه منله نوح علیه السلام الله تعالی ته وایي چې ای زما ربه ده خو زما اهل دی ته خو زما فامیل دی زما کورنۍ ده نو الله تعالی ورته ویلې چې هغه څوک چې په تا ایمان نه راوړي هغه ستا د اهل څخه نه ده او نوح علیه الصلاة والسلام دا خبره ومنله د مغفرت دعا یې وکړله او چې شو د هغه زوی هم غرق شو دوی روان شو لومړی چې موږ تاسو زده کوو او موږ خبرونه کې پر ډېرې خبرې مخکې درلودې هغه د نوح علیه السلام صبر مبارزه او تحمل موږ تاسو که د کیسې له پیل نه راواخلو نوح علیه السلام څومره زحمتونه وګالل څومره تکلیفونه وګالل د دې جاهل قوم په مقابل کې هغوی توهین که هغوی تحقیر که هغوی وښکنځه خدای چې شو ناهیلی نه شو او خپل دعوت او مبارزې ته دوام ورکړ دغه ټول زحمتونه تکلیفونه هر څه یې وګالل خپل دعوت او مبارزې ته دوام ورکړ خو دې قوم څه یې وکړه د کبر او غرور او جهالت له وجې ورسره ونه منل موږ او تاسو همدغه باید په ژوند کې زده کړو بیا هم درته وایم موږ او تاسو چې په ژوند کې د حق لاره تعقیبوو نیکه لاره تعقیبوو ښه لاره تعقیبوو د نوح علیه الصلاة والسلام غوندې به زموږ او ستاسو ژوند کې موږ او تاسو ته مشکلات پیدا کیږي نن یو اسلامي هیواد د بل اسلامي هیواد په کیسه کې نه دی او له یو بل سره حتی دښمنیانې شروع کړي دي او څومره چې زور رسېږي په یو بل باندې ظلم کوي موږ تاسو شاهدان یو په دې همدې ورځو کې خو دا خوبونه به تاسو په رښتیا بدلوئ ځکه تاسو زموږ راتلونکي نسلونه یې د نسلونو روزنه د راتلونکي روزنه ده نو انشاءالله دا ټول مشکلات به تاسو موږ ځکه تاسو پیغمبرانو کیسې کوو چې د هغوی ژوند څخه درس واخلئ نو موږ او تاسو به د حق لاره تعقیبوو او د حق لارې مبارزه به کوو ستونزې او مشکلات هر څه به په سړه سینه ګالو
بل مرحله چې موږ تاسو په خبرې موکړلې یعنی د توهین په مقابل کوم د ماته ونه خوړله او نن 150 کاله د دعوت وکړه او د خپل ژمنتیا درلودل خپل رب ته موږ تاسو په همیش خپل رب ته ژمنو وسیګو خپل رب سره چې کومه وعده کوو په هغې وعدې ژمنو وسیګو او خپل وعدې باندې ودرېږو موږ تاسو مسلمانان یو بله هو د الله تعالی بندګان یو هو الله تعالی موږ تاسو لپاره اوامر او نواهی لري من ته وایي چې دغه کار وکړه او دغه کار مه کوه موږ تاسو به د خپل رب اوامر او نواهی دواړه منو او مخکې به ځو او په همدغو موضوعاتو به خپله ژمنتیا ثابتوو ژمن به پاتې کېږو لکه نوح علیه السلام نوح علیه السلام الله تعالی لیږلی و د خپل قوم لپاره د دعوت لپاره چې هغوی تر غوچېو کې هغه ته دین ته راوبلي د حق لارې ته راوبلي د الله تعالی وحدانیت ته راوبلي دا د ده مسؤلیت و د خپل مسؤلیت ته ژمن پاتې سو د ټولو ستونزو په مقابل کې د مبارزه وکړه ناهیلی نه سو دا یې ونه ویل چې 950 کاله دعوت او دا قوم یې ما سره نه مني په دې موضوع ته ناهیلی نه شو تر اوسه الله تعالی ورته امر وکړه او الله تعالی ته د دعا وکړه بل شی چې موږ تاسو یعنی د حق په لاره کې به خپلې کورنۍ او فامیل نه هم تیرېدلی سو دا د نوح علیه السلام له کیسې څخه زده کوو موږ تاسو واورېده که نه کله چې د ده زوی غرق کېږي ته حتی نشي کولی چې خپل زوی چې شی کې هغه ته نجات ورکړي ځکه چې هغه ایمان نه درلوده هغه په خپل پلار باندې ایمان نه و راوړی نو د حق په لاره کې موږ تاسو به د خپل اولاد خپل کورنۍ مور او پلار هر څه دې موضوعاتو کې به کیسه کې به هم نه کېږو که چېرته د خپل حق لارې مبارزه کوو او بل موضوع د قوم د تکبر او غرور په دې خو موږ تاسو خبرې درلودې دا د نوح علیه السلام ژوند چې موږ تاسو په خبرې وکړلې نو انشاءالله موږ تاسو به د نوح علیه السلام د ژوند څخه چې کوم درسونه واخیستل دا به په خپل ژوند کې عملي کوو ژمنه ده انشاءالله آفرین تر بلې خپرونې مو قدرمنو لیدونکو په مهربانه رب سپارم تر بیا ښه شئ